ملي تلفزيون قدر من دنكو. السلام عليكم ننسي شنبه ده ديال لساو تلور نوي مهج المارسكال ده ميزانية تلي دمياشتي تسوار لسما او ده روان دوزر پندر لسما ميلادي كال ده اكتوبر دمياشتي شبا جمن چدا قدر من دنكو ساس فامر آرام ده ساتو مهم خبرن تخ با پال کرازو ده تو مهم خبرنو ده سر تک بلور ده راداب مصسي مشر ده کندهار والي سر پریوش مر موضوعات خبر وکلی دا کنه هر د سولې شورا مسول نوای د خپل منځي اختلافات له وجې ډېرې وسلوال له جګړې لاس اخیستی او له دې وروسته به د پولیو خطرناکې ناروغۍ د له منځه وړلو لپاره په زرقي ډول واکسین تطبیق کیږي. او سم بشپړ خبرونه وړاندې کوم چې په خلقې بسم الله الرحمن الرحیم. د راډاپ موسم مشر د کندهار والی سره وکتل. د زراعتي پراختیا د ساحې پروګرام راډاپ مشر میټوی بر کندهار ته د سفر پر مهال د دغه ولایت والی سره وکتل. په دې لیدنه کې چې د سیشن پرس ولایت مقام کې وسوه، د کندهار والی ډاکټر همایون عزیزي د افغانستان د زراعتي علومو او ټکنالوژي ملي پوهنتون سرپرست رئیس انجینر روشان ولسمال او د یو اس ای آی ډی اړوند د زراعتي پراختیا د ساحې پروګرام مشر میټوی بر ګډون کړی و. په درپام کې د سیاست په غونډه کې لومړی ښاغلی میټ وایبر د راډاپ موسې د فعالیتونو په اړه رخیز معلومات وړاندې کړل او یې غوښتل چې د افغانستان د زراعتي علومو او ټکنالوژي د ملي پوهنتون سره د یو تفاهم پر اساس غواړي د زراعت په برخه کې پروژې پلي کړي. نوموړی وویل خپلې ټولې زراعتي پروژې به له ولایتي ادارې سره په همغږي ډیزاین او عملي کوي. وایبر زیاته کړه چې زراعتي علوم او ټکنالوژي د ملي پوهنتون سره به د دې پروژې په بشپړ ډول همغږي وي او ډاډ یې څرګند کړ چې د همغږي په صورت کې به پروژې د زراعت پر وده پراخ اغیزه وکړي. نوموړی د کندهار والی په غوښتنه ژمنه وکړه چې سبا به د سوداګرۍ خونې له مسؤلینو او یو شمېر سوداګرو سره تازه میوه د بسته‌بندۍ او زراعتي پراختیا په اړه هم وژغېږي. وروسته کندهار والی ډاکټر همایون عزیزي د دې فعالیتونو ستاینه وکړه او ویل چې که هر مرستندوی اداره د ولایتي ادارې سره همغږي ولري، نو ولایتي اداره به لومړیتوبونه او د کندهار د خلکو عمده اړتیاوې ورته په ګوته کړي تر څو پراختیایي پروژې له اړتیا سره سمې ډیزاین او پالیسي. نوموړي له وایبر څخه غوښتنه وکړه چې د خپل سفر پر مهال د کندهار د سوداګرۍ خونې له مسؤلینو او سوداګرو سره خپل پلانونه شریک کړي تر څو بشپړ همغږي رامنځته سي. د کندهار والی داراز ویل چې هر میاشت باید د همغږي د ساتلو لپاره غونډې وکړي او وخت پر وخت د پراختیایي پروژو په اړه نظریات سره شریک کړي. دغه راز د غونډې په وروستیو کې د افغانستان د زراعتي علومو او ټکنالوژي د ملي پوهنتون سرپرست رئیس انجینر روشان ولسمل وویل چې له یادې موسې سره به د تفاهم له لارې د زراعتي پراختیا په برخه کې پروژې پلي کړي. هغه وویل د تر څنګ به د چهارشنبې په ورځ د سوداګرۍ خونې سره ګډه ناسته هم ولري تر څو د کندهار تازه میوه د پیکینګ په اړه یوه فایل ته ورسیږي. د نوی کابل بانک عمومي رئیس د کندهار والی سره وکتل. د دغه بانک رئیس سید جان سید وویل چې د خپل سفر پر مهال به په کندهار کې به د خپل لومړني سفر پر مهال د کابل بانک له څنګ څخه لیدنه وکړي او ټولې هغه ستونزې به له نږدې وڅېړي چې کابل بانک ورسره لاس او ګریوان دی. په دې نور جزئیات عبدالقاهر انځور په خپل راپور کې راکوي. د یادې لیدنې پر مهال د نوی کابل بانک رئیس سید جان سیدی وویل د نوی کابل بانک د رئیس په توګه د دندې دوې میاشتې کېږي چې په لړ کې لومړی سفر کندهار ته وکړ. هغه وویل په کندهار کې به د خپل لومړني سفر پر مهال په دغه ولایت کې د نوی کابل بانک له څنګو څخه لیدنه وکړي او ټولې هغه ستونزې به له نږدې وګوري چې بانک یې ولري. ښاغلی سیدی وویل نوی کابل بانک دا مهال په هیواد کې 34 څانګې لري چې 13 څانګې د هرې حوزې او نه په کندهار ولایت کې دي. ته هغه په خبره غواړي چې وخت پر وخت ټول هیوادوالو ته منظم خدمات وړاندې کړي. د نوی کابل بانک رئیس وویل اوس مهال هیڅ یو کس ته قرض نه ورکوي او یوازې بانکي حسابداري پر مخ وړي. ښاغلی سیدی همداراز زیاته کړه چې نوی کابل بانک د نورو خدماتو تر څنګ په دې وروستیو کې د کمیډ هوایي شرکت سره د آنلاین ټکټونو په برخه کې هم فعالیت پیل کړی دی. د نوموړي په وینا هغه کسان چې په کابل بانک کې بانکي حسابداري ولري تر دې وروسته کولی شي چې آنلاین د کمیډ ټکټ ترلاسه کړي. وروسته د کندهار والی ډاکټر همایون عزیزي د نوی کابل بانک له عمومي رئیس څخه مننه وکړه چې کندهار ته سفر کړی. والی ډاکټر همایون عزیزي د نوی کابل بانک رئیس سیجان سیجي ته د شراغلاس تر څنګ وویل چې کندهار کې اوس مهال د نوی کابل بانک ستونزې هوارې سوي او خلک یې له خدماتو راضي دي. نوموړي وویل ولایتي اداره د دوی د ټولو څانګو سره په بشپړه توګه همکاره ده او تل به د ستونزو د هوارۍ په برخه کې ورسره کار کوي. والی ښاغلی عزیزي ډاډ څرګند کړ چې د ستونزو پر مهال به ورسره همکار او د ولایت مقام به د دوی پر مخ پرانستی وي.
په کندهار کې میش د غور ولایت اوسیدونکو د کندهار والی سره وکتل. د غور ولایت یاد اوسیدونکو د سیشن پرز د قومي مشر معروف جان کوهستاني په مشرۍ د کندهار والی سره همایون عزیزي د هغه کار په دفتر کې وکتل او پر محلي والی ډاکټر همایون عزیزي ته د دندې د مبارکۍ ترڅنګ هغه ته په کارونو کې د لا بریا هیله وکړه. ښاغلی کوهستاني وویل اوس مهال په کندهار کې د 50 کورنیو په شاوخوا کې د غور ولایت اوسیدونکي استوګن دي چې د کندهار ولایت د خلکو او ولایتي ادارې لخوا په هره برخه کې ورسره مرستې سوي او دوی پردي نه بلکې د خپل ولایت اوسیدونکي بللي دي. هغه وویل هیڅ یوه ټولنه د ستونزو او کړاوونو څخه نه ده خوندي، خو په وینا یې ځینې ستونزې شته چې د نورو کندهاریانو په ګډون دوی هم ورسره مخ دي او غوښتنه یې وکړه چې ولایت مقام دې د له منځه وړلو په برخه کې ورسره همکاره پاتې سي. وروسته یې کندهار والي ډاکټر همایون عزیزي هغه ته د ښه راغلاست ووایه او زیاته یې کړه چې یاده اداره د دوی خپله اداره ده او کولی سي بې له کوم قید او شرطه خپلې ستونزې شریکي او د حل لپاره یې غوښتنه وکړي. والي ښاغلي عزیزي وویل خوښ دی چې د نورو ولایتونو اوسیدونکي هم دلته کندهار کې د کوم لړ ستونزو سره نه دي مخ سوي. هغه وویل د ولایت مقام دروازه د ټولو پر مخ پرانیستې ده او دوی به په کندهار کې میشته هر ولایت اوسیدونکو سره د کندهار د اوسیدونکو په څیر سم سلوک کوي. د خپل منځي اختلافاتو له وجې ډېری وسلوال له جګړې لاس اخیستی. کندهار کې د سولې شورا مسؤلین د دې مطلب په څرګندولو سره وایي چې ځینې طالب مشران د سولې د دوهم پړاو خبرو لپاره انتظار باسي او غواړي د دې لارې سولې ته لاسرسی ممکن کړي. د دې ترڅنګ د سولې شورا په دفتر کې جوړه سوې نوبتي غونډه کې پر ځینې نور مهم موضوعاتو هم خبرې وسوې. په دغه نور جزئیات انصار احمد احمدي په رپورټ کې. د شورا رئیس جاته محمد احمدی د غونډې په پیل کې د کندوز پر پیښه خوشنۍ وشول او هلته د وسلوال مخالفینو له لورې د بشري سرغړونو غندنه وکړه. هغه ویل وسلوال مخالفین تل د پردیو په لمسون بې ګناه انسانان وژني او د هغوی کورونه د سنګر په ډول استعمالوي. نوموړي جنگ نه بلکې سالم مذاکرات د حل لاره وبلل. ښاغلی احمدی تر غونډې وروسته د ملي تلویزیون سره مرکه کې د سولې په برخه کې وروستۍ لاسته راوړنې د ډیرو وسلوال مخالفینو پر کور کښېنستل وبلل چې په وینا یې له جګړې لاس اخیستی او د سولې په برخه کې د خبرو د بیا پیلیدلو لپاره انتظار باسي. دا اوسني حالات کې موږ د سولې پرمختګ دا بولو چې موږ د ولس سره تماس نیولی دی، تماسونه مو زیات کړي دي، د عامه پوهاوي په حساب او قومونو مو د ځانو ملګري کړي دي، د قومو مشرانو سره مو میټینګونه کړي دي. طالبانو دا هم مستغیر کړی دی، هغه د دوی مخکنی مشر چې و هغه مړ شوی دی. د امارت امر و د یو تعهد و یو سلسله درلوده د امارت په نامه، هغه اوس د منځه تللی دی. دغه روژې رئیس چې دا موضوع افشا شوې ده، تر ډېره حده پورې خلک د طالبان د لیک راګرځېدلي دي او په خپلو کورو کښېنستلي دي. بیخي زیاتې په هره ولسوالۍ کې موږ لرو، په داخل د ښار کې لرو، زموږ سره په تماسونه نیسي. هغه فقط فقط دا سیاسي حل ته ګوري، اوس وایي ته ودرېږه، سوله کېږي، هغه یو مذاکرات شوی دی، کیداسې دا د طالبانو اختلافات پر مشرتابه باندې لیرې سي، بل مذاکرات وسي. دا مذاکرات په نتیجه کې د سولې پروسه قوي سي او موږ به بیا د هغې لارې څخه راسو. مرکه کې د سولې شورا رئیس د سرخط ورځپاڼې هغه څرګندونې هم بې اساسه وبللې چې ګواکې دغه شورا د سولې په برخه کې د حوزې په کچه پاته راغلې او مسؤلین یې په فساد ککړ دي. دغه بې ځایه خبرې وې، دا سمې نه وې، دا هیڅ حقایق نه لري. که چیرې حقایق وي موږ د دوی ته دا ویلي دي، بیا هم ورته وایو، ورسره په تماس کې کېږو چې تاسې راسئ، هغه موضوعات چې تاسې انعکاس ورکړی دی او فیسبوک ته هم پورته کړي دي، هغو په باره کې زموږ سره خبرې وکړي چې موږ تاسې ته خپل جواب ووایو. او هغه کسان چې زموږ په باب یا زموږ د سولې د شورا غړي دي یا نور دي، چې هر څه یې ویلي دي پر موږ باندې، دغه بعضې خبرې په موږ پسې سولې په شورا پسې کړي دي، هغه دې مهرباني وکړه چې زموږ سره دا خبره دلته مطرح کړي، په رسمي ډول دې مطرح کړي. د سولې په شورا کې دا شان هیڅ هم نشته او دا ټولې نیوکې چې دي بې اساسه. که څه هم چې د سولې شورا هڅه کوي تر څو د ملکي خلکو او مخورو مشرانو په مرسته مخالفین د سولې پروسې ته وهڅوي او خپله کاري ساحه کې د جګړې ډګر سوړ کړي، خو د ډېرې مودې راهیسې د نوموړي شورا په مرسته په ښکاره کومه لویه وسلواله ډله د سولې له پروسې سره نه ده یو ځای سوي. لا هم وسلوال فعالیتونه دوام لري چې له وجې د سولې شورا ریاست مسؤلینو دا ادعا چې وسلوالو له جګړې لاس اخیستي تر سوال لاندې راولي.
د پولیو خطرناک ناروغي د لمنځولو لپاره په زرقي ډول واکسین تطبیق کیږي. د هیواد نورو ولایتونو ترڅنګ په کندهار کې هم د کوچنیانو د پولیو یا ګذر ناروغي د لمنځولو لپاره د څاڅکو په ډول د واکسین ورکولو ترڅنګ په زرقي ډول واکسین هم تطبیق کیږي. نورحال د قدرت الله خوشبخت په رپورټ کې دا واکسین د پولیو د نورو واکسینونو ترڅنګ کوچنیانو ته ورکول کیږي، خو توپیر یې دا دی چې دا واکسین په زرقي ډول یعنی د پیچکاري له لارې تطبیق کیږي. د کندهار د عامه روغتیا رئیس ډاکټر عبدالکریم پوخلا د سیشن به پورز د جړی ولسوالی په بشپړ روغتي مرکز کې د یاد واکسین د پیل پر مهال وویل دغه واکسین ټول هو کوچنیانو ته تطبیق کیږي چې عمرونه یې تر درې نیمو میاشتو پورې رسیدلی وي. شغلی پوخلا همدارنګ وویل چې د پولیو د خطرناکې ناروغۍ په وړاندې د زرکی واکسین اغیزمنتیا تر 95% پورې رسیږي. نن موږ د پولیو د ناروغۍ د مهار کولو، کنټرول او لمنځه وړلو لپاره یو نوی ګام مخته ځو. هغه دا چې نن د پولیو د واکسین د څاڅکو ترڅنګ د پیشکاری په ډول واکسین سرلننه سه د کندهار ولایت او په ټولو سی مراکزو کې چې د واکسین خدمات شته و هغو کوچنیانو ته چې عمر یې د درې نیمو میاشتو راوي یو ځلې ورکول کیږي. د دې پیشکاری به ترڅنګ د پخوا په شان هغه د څاڅکو واکسین چې 15 ځله زموږ د سی مراکزو په د واکسین څاڅکي د واکسین څنګه و هغو کوچنیانو ته چې تر نه میاشت پورې د دوی عمر 15 دورې ورکول کیږي تر هغه ترڅنګ به یو زرق د پیشکاری په شکل سره چې ډېر مؤثر دی په 90% تر 95% واقعاتو کې کوچنی د پولیو د ناروغۍ څخه ساتي ورکول کیږي. د عامه روغتیا رئیس ډاکټر عبدالکریم پوخلا همدارنګه د مسجد جامعګانو د ملا امامانو، قومي مشرانو او ټولو خلکو وغوښتل چې د یاد واکسین په تطبیق کې ورسره مرسته او همکاري وکړي. زما خواهش د ټولو کورنیو، میندو، پلرونو، ملا امامانو، مشرانو څخه دا دی چې خپل ټول کوچنیان و صحي مراکزو ته تر نه میاشتنیو پورې د واکسین د دورو د بشپړولو لپاره اتمي وزوري راولي. نن موږ د شری واکسین لرو، ولې زموږ کوچنیان بیا هم د شری په ناروغۍ اخته کیږي؟ نو د شری واکسین ساتونکي دي د شری ناروغۍ په وړاندې. دا نه واکسینونه د هغو نورو ناروغیو په مقابل کې دي چې زموږ د کوچنیانو د وژنو لوی سبب جوړوي. بنان وقایه تر مالیجې ډېر ارزانه ده. خواهش مې دا دی چې د واکسین په بشپړولو کې د ټولو دورو پوره همکاري وکړي کورنۍ. د یادونه ورده چې سرشکال د هیواد په کچه د پولیو دولس مثبتې پیښې ثبت شوي دي چې 15 یې په ننګرهار، 4 په فراه، 1 په شینډنډ، 1 په نیمروز او 1 هم په هلمند کې ده. او په کابل کې ځانمرګي بریدګر مخته تر رسیدو مخکې ونیول سو. د ملي امنیت لوی ریاست په خبرسه خبر پاڼه کې ویل چې په کابل ښار کې یو ځانمرګي بریدګر د چودونکو توکو څخه ډک یو بسته سره یو ځای نیول شوی دی. د دغه ریاست خبر پاڼه لیکي چې بریدګر محمود نمیږي او غوښتلې د ادبخ څخه په ګټه اخیستنې د کابل ښار په اتم امنیتي حوزه باندې ځانمرګي برید ترسره کړي، خو مخې ته تر رسیدو مخکې د ملي امنیت منصبینو لخوا نیول شوی دی. د خبر پاڼې په وینا نیول شوی ځانمرګي برید کوونکي منلي چې د ځانمرګو بریدونو د ترسره کولو زده کړې د پېښور ښار د شمشتو په فیضل مدارس مدرسه کې کړې دي او د حقانی ډلې لخوا د ځانمرګي برید د ترسره کولو په موخه کابل ښار ته رلجل شوی وو. مولای نعمت الله مر همراه خود بردک په پاکستان د شمشتو پاکستان یو مدرسه بود بنای مدرسې فیضل مدارس. بعد از یک نیم سال مولای نعمت الله خود به داخلي افغانستان رفتک و ما مر به مولای فیضل الله سپردک. مولای فیضل الله با وجود که یک استاد مدرسه بود و آواز به شبکه حقانی هم بود، مرا دعوت داد که تیم خود را باید فدایی کنه. ما گفتم سه اسم فدایی میکنم. از وجه دیگر کس آمد مرا در مطار خود نشستند و داخل او مرکز برد و در مرکز درس پیکا راکت کلاشینکوف و این چیزا داده میشد و درس واسکت دا هم داده میشد، مواد انفجاری چیزا درسی داده میشد. 20 روز دوجه ما تعلیم کردم این درس برای ما داده شد. بعد از 3 ماه باز مرا به تورخم آورد که سر ریش مرا جور کرد در تورخم خدیم مولای فیض الله و کرایه هم برام داد مولای فیض الله و گفت که یک نمبر هم برام داد، گفت در کابل رسید این نمبر به این نمبر تلفن کن پشت تو میاد تره میبره. ما گفتم سه اسم ما آمدم در کابل تلفن کردم به نمبر یک صفت و نفر آمد پشت ما او کس مرا برده که بعد در یک جای حوزه 8 پلیس مرا برده در حوزه 8 پلیس مرا برده گردن داد، گفت اینجا پلیس ها زیاد است
خیلی معاش امریکایی هم میگیره، زیر بیرق امریکایی کار میکنه، تو باید سری از اینا فدایی کنی، خیلی کار خوب برات برابر شده. این مرد که مرا مترخد نشستم دک آمدیم درا درا این بایک برای ما سپر دک بایک برای ما سپر دک ده بایک مواد انفجاری است ما اسکت و نیست گفت تردی بایک جور شده که مردم سری ازی شد نمیکنه و این خاطر بایک جور شده است با تو باید این بایک بگیری. وقتی بایک گفت نگیری دو جا بر از ایرا کشک و انفجار میکنه داخل حوزه پلیس شدی ایرا کشک انفجار میکنه. ما گفتم سیسته قدر مردون کو د سات خبرونه په همدې ځای پاتر سیستر به فوري مو علامه الفاتوخ مو نیکمرغه.